والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، أما بعد، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. غلام ماذا خبرت أستاذ كري وإن شاء الله تستوى يادم وي أغدار چهر علم كلا بودي دم عرفت دي چن أمورنا دا علم تفسيري وم علم دي دو علومنا نمائدي كم لا بودي رد دينا چه معرفت دا علم پا تاريخ و تصديق پا موضوع دا علم و تصديق پا غرز و غايد علم ما به الاستمداد سي شعر مدد پر سي شعر غست لكي گي حكم سي شعر او مرتبه استد او مختصر حالات تا مصنف دا طول خبر ما عرض كن دا دي پنزو أمور دا دي وو أمور سرا یو پینځه عمر نورم داسې دي چې د هغې وضاحت او انکشاف هم پکار دی، ځکه هغه مفید دي دپاره د بصیرت په علم تفسیر کې، هغه مفید دي دپاره د بصیرت په علم تفسیر کې. یو پینځه عمر نورم پکار دی. یو داری چې تفسیر به رأی څه ته وایي، او جایز دی که ناجایز دی. تفسیر بالرأی جاستوی او جائزون که غیر جائزین. او دوی مداره شی محکم ستوی و متشابه ستوی، محکم ستوی و متشابه ستوی، او داغی حکم ستوی. او دره مداره چه قرآن کل پا کل محکم ده که کل پا کل متشابه ده. او سلورم اداره چه کیفیت النزول، کیفیت دا نزول، دا نزول دا قرآن کریم سنگ را سرنگ شوه او سنگ شوه او کیفیت النزول. اسی تا پتا ملی کلی کلی هم نشی اسی نستا کار نه دا اسی نرکی محفوظ کی لپاره سری سری سترګي اسنی علاقانې ته نه. نو مسله دا ده چې یو څه عمر پېژندل کېسټه ده، نو یو پنځه عمر نور هم پېژندل پکار دي. یو سری غلامه تفسیر به رأی جایز دی څه ته وایي، او یجوز جایز دی که نه دی. او دویم رای دویم ده چې محکم څه ته وایي او متشابه څه ته وایي، او حکم څه دی. او درایم قرآن کل په کل محکم دی که کل په کل کې متشابه دی، صورت حال څه دی. او څلورم اداره چې کیفیت ته چا د نزول اسنګه. او پنځم اداره چې قرآن قدیم دی که حادث. دا پنځه امورم قابل وضاحت. اور سره ور سره کوچنی کوچنی و زیادت الخیر خیر سنی خبرې پکې نورې راشي، لکه مثلا زه به وایم مکی سورتونه څه ته وایي، مدینی سورتونه څه ته وایي، د قرآن اولنی آیات کمو، د قرآن آخرنی آیات کمو، په مکه کې اول کم یو و آخر کم یو، په مدینه کې اول کم یو و او آخر کم یو و. نو دا مسلې یا ورسره زه دا ووایم چې د قرآن کې دا سپارو د دې څه حیثیت دی، او د رکوګانو پکې څه حیثیت دی. نو دا سرې خبرې دي، هغه به ورسره داسې ضمني زیلی مباحثو په شانې ذکر کیږي. خو به وایم په طریقې د لف نشر مرتب. لف نشر مرتب دې ته وایي چې کوم شی په اجمال کې مخکې ذکر وي، هغه تفصیل کې هم سړی وړاندې راوړي، دې ته وایي لف نشر مرتب. اوله مسله داره چې محکم تفسیر به رأی. شاباس، تفسیر به رأی. تفسیر به رأی ګلابه دې ته وایي چې یو کس دی هغه د قرآن کریم وضاحت او تفسیر په قرآن کې معلوم نکړی شو، د بعض آیتونو په بعضو سنت کې معلوم نکړی شو، پاک صحابه کرا آثار د صحابه کم پتاو نه لګیدله، تابعینو کم پتاو نه لګیدله، او د نورو عربي چې کم خلق د فصحا فصحا اې کې متصدرت معلوم نشو.
او الله سبحانه وتعالى دت قریحت ور کړلی، الله دت یو طبیعت ور کړلی، الله دت یو ذہانت ور کړلی، رب دت یو قابلیت ور کړلی، الله دت یو کمال ور کړلی. او د عربی د ګرامر او اسلوب انداز نشست برخاست دا غینه واقف دی. شعر شاعر سره تعلق ته نثر کم تا نظم نثر پدیم پویږي. آیا د تعین د یوې معنا کول شي کني شي کولی د یو معنا غستې شي کنه د یو آیات د یو معنا غستې شي او کنه؟ فهذه مسألة اختلافية بين العلماء الكرام. نو دا یو مسئله اختلافی را په مابین د علماي کرامو کې دوه ډلې علما دي. اوله ډله والو وایي نه شي کولی، او د ځان دپاره یو دوه حدیثه وایي. د ځان دپاره څه شی وایي؟ دوه حدیثه وایي. دغه یو داسې دی من قال في القرآن برأيه وأصاب فقد أخطأ. چاچ قول په قرآن کې وکړ په خپل رائے باندې او حق ته مرسید، فقد أخطأ، بیا هم خطا شو. دا خطا شو. دوام من تكلم في القرآن بغير علم فليتبوأ مقعده من النار. من تكلم في القرآن بغير علم، چاچ تكلم في قرآن كي بغير دا علم نوكو، فليتبوأ مقعده من النار. زن لدي مقعد دورنا بس تياريكو. نو دینا پتاو لگی در چی تفسیر بی رائی لایسه. تو ایم اڈالا دا ارباب علم وائی دو ایم رائی دا ارباب علم وائی چی تفسیر بی رائی یجوزو. آوے قرآن کریم کیری لیا تدبرو آیاته ولیا تذکر اولو الالباب. انت تدبر خبر ذکر کیگی، تدبرم دغه تفکر او فکر ته ویل کیگی، دغم تفسیر به رأی ده. قرآن د تدبر خبره کوي. قرآن انزلناه لیتدبروا آیات ولیتذکر اولو الالباب. تدبرم دغه ته ویل کیږي. لعلمه الذين يستنبطونه منه. لعلمه الذين يستنبطونه، استنباط هم دغه ته ویل کیږي، استخراج، استنباط هم دغه ته ویل کیږي. درهم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه القرآن ذو وجوه فاحمله على احسن وجوده. قرآن زو وجوه ده، هغه په احسن وجه باندې تاسو حمل کوي. دا حمل په احسن وجه هغه دغه تفسیر به راځي. حمل په احسن وجه خو دغه کېدی شي. نو دوهمې آیاتونه وې، هغې دوه حدیثه ویلي. ما دوه آیاتونه وې، یو مې حدیث وې. پاتش و جواب دا غید دلیلینو نا. اول دغه حدیث کی داری چی چا قول پا قرآن چا چی قولو کن او رسی فقبل رائی قولو کن او رسی خطا شو. اغی مانا داره چی فقط اخطاعت طریقه دار اغا کست پا رو بری شوی نی چی اغا دوران دینا دا کارو کی، حالان کی طریقہ دارا، ترتیب دارے، ترتیبہ دارے. چھے
که تفسیر دیو لفظ دیو لفظ معنا کی اغلاق راغ لغت تلاشا چا تلاشا معنا کی مسئلہ راشی شارع تلاشا دغرنگ معرفت د ناسخ خود منسوخ کی آغا دلو تا تک کئی او دا کس دارک پل فکر خبر کئی نو دا دید واجن دا خطا کڑا یعنی طریقہ خطا کڑا طریقہ دا نو دیدویم کی من تکلم فی القرآن بغیر علم فلیتبوع مراد تکلم فی القرآن یعنی پا مشکلات دا قرآن کی یعنی پا چاکی او بالخصوص متشابهات و حوالے سرا نو دا دینا مطلقا دا نمعلومی گی چی تفسیر بی رأی لا یجوز دا دینا مطلقا دا نمعلومی گی چی تفسیر بی رأی لا یجوز دا دینا مطلقا دا نمعلومی گی چی تفسیر بی رأی لا یجوز دا مسئلہ ختم شو البحث الثانی فهمتم الحمدللہ اور اسی دے سے اشکال خونشتے گلاب دوائم بحث محکم ا متشابہ محکم محکمات جمع دا دا متشابہ جمع متشابہات تا محکم دیتے ویلے کی معرف المراد منہ بالتفسیر او بالتعبیر چه معلومی مراد ددنا تفسیر سرا یا تعبیر سرا و چه معلوم المرادی متشابه دیتا وی ما استأثره الله بعلمه چه اللہ جل جلاله ددی انتخاب دا پل علم دا پارا کرے اللہ پا علم کی بھی دے بلچا علم کی نبی یا محکم دیتے ہوئے چھے ما لا يحتمل من الوجوه الا وجہا واحدا یہ خبر ہے اما متشابہ دیتے ہوئے ما احتمل وجوہا متعددتا متکسرتا ما آگیتے ہوئے چھے احتمال لری دو وجوہ متعددا و متکسرا نو دا متشابہ او کما لا يحتملو الا وجها واحدا فهو اس بیز اعتراسا چه قرآن کریم محکم دے کے متشابه نو دی کے آرائے سلاسری یو القرآن کل پا کل کے محکم دے کتاب احکمت آیتہ من لدن حکیم خبیر احکمت آیتہ دوے مرائے دارا چی کتابا متشابہا تخشیر منہ جلود الذین یخشون ربهم وہ کتاب دے متشابہ دے نو معلوم شو چی طول قرآن متشابه دا دوار رائے کمزوری دی درائے مرائے پدے باب کے قرآن بعض محکمات تی او بعض متشابہات تی منو آیات المحکمات ہن ام الكتاب و اخر متشابہات فاما الذین فی قلوبهم زیغن فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ اِبْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَاِبْتِغَاءَ تَعْوِيلِ وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهِ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِّنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ نو قرآن شریف سن آیات محکمات تھی سن پکے آیات متشابہات تھی نفع علمہ چھ بعضہ محکم او بعضہ متشابہ
جواب دا اغا اول دوارو دلیلینو نا سو پورو چی دلیل اول تعلق دے نو آلتا کتاب احکمت مانا دان دے چی معلوم المراد دی دولا آیتونا احکام پا مانا دا اتقان سرا پا مانا دا تثبیت سرا او یقینا دا ټول آیاتونا ثابت دی متقن دی مثبت دی پا دے مانا دے پا دے اصطلاحی مانا نا دے آلتا دے لغوی مانا بانے دے سو پوری چی کتابا متشابہا نو آلتا را تشابہم اغا مانا اصطلاحی مراد نرا متشابہ مانا دا یوبل پر رنگ دی دی آیات قرآن کریم آیاتونا کتاب متشابہ دے دا مشابہت پس کرے پا فصاحت کے پا بلاغت کے پا اخبار عن المغیبات کے پا صدق کے پا حقانیت کے پا صدق کے پا حقانیت کے پا قدم کے پا دے کے متشابہ پوشوے کے پوانشوے دا قرآن ٹول آیاتونا ٹول رشچینی دی دا قرآن ٹول آیاتونا ٹول فصیح دی بلیغ دی اخبار پی کی گی دا مغیباتونا قدیم دی نو دے کے ہم شکل لی ہم مناسبت تی ہم موافقت تی دے معنی بانے اور اسے دے دا دے سر یو بحث تے زیلی متشابہ اقسام اگر انشاءاللہ زبل دے کی دے تفصیل کو یو دا سے متشابہ ہی چی دا غیب مانا سڑے نے پوئی الف لام میم کاف ہا یا عین صاد یو قسم دا سی دی چی دا غیب مانا لغوی سڑے پوئی گی دا غیب مانا مراد بانی سڑے نے پوئی ید خو لاستوی خدا اللہ لاست مانا استوا خو استوا توی برابر والی تا خو استوا علی الارش سمانا یوم یکشف عن ساق ساق خو پنڈی توی خو انتر پنڈی سمانا دا آتی تو ہو ہر والا پا مند راتنو توی خو اللہ پا مند راجی سمانا نزول سمای دنیا تا نزول خو خکات راتک توی خو دا اللہ ناند راتک چی مانا دارد دا دی سمانا دا دا اس کہ مانا لغوی منتا معلوم ہوئی خود اللہ شان کی چی مستعملی گی دا سمانا لیلی یو دا سی مراد بانی سڑے نہ پوئی نو دا بحث چی متشابہات و علم دا اللہ نہ سیوا دا بل چا سرشتے کنشتے دور آئی دی تفصیل کی دیجئے کہ نظم آغا کم متشابہ دائمہ تلوے کی تفصیلی بحث کرے ہو قدر پایا جی او دل تبای پخپل موضوع کی انشاءاللہ کہوں ہوں بیا دا خواستے منگ دا خپلو استاذانو ناورو چھ متشابہ سو کوئی پی گیا سو کوئی نہیں پی گیا کم قسم متشابہ کے بحث دے آغا با انشاءاللہ خپل موضوع کی کون اے دیزے کی اختصار حوالی سرمدہ ہوایو چی دور آئی دی امام شافی رائے مولا او فی روایتن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ میں آغیوی پا متشابہ دا اللہ نا سوا علماء ہم بوئی گی او دلیل کی دا آیات شریف ہوئی وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهِ وما يعلم تاويله نقوي کی پتاوین دری مگر اللہ والراسخون فی العلم وقف نکے او راسخ فی العلم وربانی ہما پوئی گی او دارست یقولون دا حال دے تو مانا ہے دا شوا نقوی گی پا حقیقت دا دی مگر اللہ اللہ پی پوئی گی
او راسخون في العلم وربانهم فيه خفت السهالت كي چدي يقولون دي داوي چ آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. نداسي وي زمان دا نور علماء كرام أرباب علم آغي وي نا فمتشابه باني دا الله نا سوا بالسكن پوئيگي ايو الله پوئيگي او دا الله نا سوا فمتشابه بالسكن نپوئيگي او دلیل بر لداوی نه دا بیزاوی دا نپویگی پا حقیقت داده الا اللہ مگر اللہ پویگی باس او ور راسخون مبتدا او یقولون خبر نو راسخون یقولون مبتدا خبر دیده راسخون دا خبر کئی بس زمن د پاره ډیر دلایل په دې خبره دي چې نه پويږي. یو دلیل دا چې واما الذين في قلوبهم زيغ تک ذکر شه دې پته راګیرل چې متشابهات کې ګوت و هل د اهل زيغو کار دي دا قرینه ده. نو د دې قرینه په وجود او موجودوالي کې هم دا خبر معلومی گی چه اللہ پی پوئی گی او دا اللہ نا سوا پی بل سوکا. دعائم ہر مصنف چیو کتاب لکی نو دنیا کے ہم سنی خبر دا سی چی دے پی پوئی گی او بل سو قربانے اغس رازی درائم در طولو نمزبوط خبر دارا شدغ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا تفسیر در دی آیات کی دغ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا تفسیر در دی آیات شریف کی دغ ابن عباس پا تفسیر در دی آیات شریف کی دا سی وئی ويقول الراسخون سنگ لفظ وی نو دا يقول الراسخون دا مقدم کرل پر راسخون او حال پزول حال معرفه مقدم کدیشی او دلتا مقدم شو نو پتاو لگه دل چه دا حال او زول حال ندی یعنی دا راسخون زول حال نده او دا يقولون حال نده بلکه دا مقدع او خبر دی دا سی شیری نو چه دا مبتدا و سی شیشی خبر شی چه دا مبتدا و سی شیشی خبر نو بیا با پا متشابهات و یو اللہ پوئیگی دا اللہ نسیوا پی بلسو بیا الحمدللہ دا بحثم ختم شی دا مباعث پاتی شو دا مباعث پاتی شوا حکم افلان اگر خبر او سر لا ماوی تفسیر بے رائے ستا ہوئی فیمی در تصویلیو چه محکم متشابه او حکم وغیرہ دا پکی زال اور سر خبر شوا درم چه قرآن کریم تون محکم دیکھو تون فلان دام ختم شو کیفیت نزول پاتے شو اگر کیفیت نزول کی با انشاءاللہ زده وحی اقسامم ذکر کمان او طریقه سو قسم وحی ده داغه بحث او ده دی سره سره اغا دا بحث چه قرآن قدیم ده او که حادث ده نفسی لفظی کی لگ بحث او قرآن که ده سورتون رکوگان ده سه حیثیت لری او مکی او مدینی مکی صورت سته وای مدینی سته وای او اول په مکه کې او اخر په مکه کې اول په مدینه او اخر په مدینه کې علی الاطلاق مقدم کم او علی الاطلاق مؤخر کم دا بحث به ان شاء الله بیا وکم وصلی الله تعالی